دګر چشمه سړک اخیرم جوړ شو د دې سړک ټیکا نېشنل هایوی اتارټي یعنی ان ایچ ایس سو میاشت مخ کې مقامي ټیکاداران تور کړی و ولې هغه سره ایس قسمه مشینری نه و دغه وجه چې دا کار سو میاشتې وزرندې دو په دې سړک دګر چشمه 500 زر آبادی پرته ده د سړک د خرابتیا په وجه د سیمې خلکو یو شمېر سندو سره مخ وو د ولست مشکلاتو کمولو لپاره ان ایچ ای دا کار اخر کار ان کی بی کمپنی ته حواله کړو او اوس ان کی بی دغه کار په دو ورځو کې سرته ورسولو د سړک په جوړولو باندې د سیمې خلکو ډیر خوشاله دي इससे पहले दो तीन ठेकेदार रोड के लिए आए थे और भाग गया, कोई काम नहीं हो सका। अभी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है कि एनकेवी को हवाला किया है, काम अच्छा हो रहा है। इंशाल्लाह ऐसा इतना भी ऐसा काम होना चाहिए, हम इसका शुक्रगुजार हैं कि अच्छा काम कर रहे हैं। د تعمیراتی کمپنی وین وائی چې دوی معیاری کار کولو او د ملک په طریقه کې ځانګړي خدمات لري ہمارا کوشش ہے ان کے وی کا اچھا کام کرے اچھا کوالٹی دے اور اچھا کوانٹیٹی دے اور لوگ خوش ہیں ہمارے کام سے اور خوش ہوں گے انشاءاللہ یہ کام سے ان کے وی کا د سیمه حلقہ غوښتنه کوي چې آئنده دی د مرمت او د جوړولو کار داسې ټیکیدارانو ته نور کول کیږي چا سره چې اس مشینری نه وي لیکن ان کے پاس تو اسفال پلان تو دور کی بات ان کے پاس تو بیلچے بھی نہیں ہوتے ان کو ٹھیکاداری دی جاتی ہے تو اس طرح ہمارے کام خراب ہوتے ہیں آئندہ ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ ایسے ٹھیکادار کو نہ دیا جائے کہ جس کے پاس بیلچہ بھی نہ ہو تو وہ اسفالٹ کا کام کہاں سے کرے گا دگر چشمی سڑک پر جوڑولو سربا نہ صرف پزرگونو خلقو تا سفر کول کی آسانی پیدا شی بلکہ سڑک پر کھول نہ پاس با پدی معنی حادثی ہم کمی شی چدا د این ایچ یو خ گام دی کم تچ دسمی خلقا د قدر پر نظر گوری غلام فاروقی آزاد ٹی وی چترال